السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو لرو برو افغانانو ته سلامونه نیک هلی زمانن د جوان ډیره قیمتي ویډیو ده چنان 11 2001 کال کې چې کوم په امریکای ونه اٹیک شو د پاکستان کړو بن لادن او پاکستان د خپل سلام مشوره ونه شو او ختم کړ زمونږ حکومت په طالبان حکومت زبر تاسو دا ویډیو په ثبوت خیمه چې کوم ویډیو ما سره موجود ده او تاسو یو ما سره دوه وعده کوي یو به دا ویډیو سمره شیر کوو چې ټول افغانانو ته ورسی او بل به دا ویډیو کوشش وکړي چې د امریکای کوم کنسلګری کې څوک کار کوي یا سفارت کې څوک کار کوي چې دغه ویډیو ته ورسی چې ستاسو اصلي دشمن امریکای افغانان نه ستاسو اصلي دشمن چې هغه د پنجابي ریاست او دغه جرنیلانو زه دا خبره کوم چې د دې ویډیو نه پسم چې هر یو افغان که هغه حکومت وي که هغه طالب وي که هغه نور وي په یو په بل باندې ډس کوي نو د دې نه بې خونده وطن پروش انسان پروش انسان وجلی دا ټول ځکه چې زه د جهاد نه منکر نه یم چې جهاد خو په افغانستان کې دا 3 کاله چې شوی دی دا میډیم پنجاب جهاد دی دا د قران جهاد نه دی مونږ د قران د جهاد نه منکر نه یو خو دا مونږ د پنجابیانو په خوښه کړې 3 کال اوسنۍ خبره کوم د داود خان د وختونه دا شروع دی زه تاسو ته ویډیو ښیم په ثبوت وانې او بله ورځ چې په هلمند کې زمونږ کوم ملي اردو والا شهیدان شوي زمونږ ولس شهیدان کېږي زمونږ طالب ورور شهیدان کېږي دا ټول شهیدان دي او د دغه پنجابي ریاست د لاسه د دغه قاتل ریاست د لاسه ما مونږ ته خلک وایي تاسې وایي نفرتونه مه خوروئ ته ما وژنې زما په سر سودا کې زما ملک ورانې زما بې عزتي کې ته ماته بیا وایې دغه م کوم زه تاسې باندې دا ویډیو اورم بیا در سره خبر کوم دا په اردو کې ده دا د پاکستان د صدراعظم چې مخکې صدراعظم وه دوه ځل بېنظیر بوټو ده د عمران خان ویډیوګانې هم شته دی خو دا یو ډېره مهمه ویډیو ده تاسې وګورئ چې دا څه وایي په دې ویډیو کې एक फौजी जनरल को और उस फौजी जनरल ने उसामा बिन लादन को नवाज शरीफ से मिलाया और कहा कि ये हमारी मदद कर रहा है और ये भी मैं आपको कह सकती हूँ कि उसामा बिन लादन 1989 में सऊदी अरेबिया वापस चले गया मैं उसको नहीं जानती थी मगर 10 मिलियन डॉलर्स के हवाले से मुझे मालूम है कि वो वापस चले गया सऊदी अरेबिया क्योंकि जिहाद खत्म हो चुका था फिर उसको हमारे फौजी जनरल ने वापस बुलाया कि जिहाद अब तक जारी है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक मुसलमान औरत ने हुकूमत संभाली है और जब तक मुसलमान औरत की हुकूमत होगी तो फिर पाकिस्तान के अंदर इस्लाम खतरे में होगा और फिर इस खतरे से बचाने के लिए और इनकी हुकूमत को खत्म करने के लिए हमें पैसों की जरूरत है और वो पैसे फिर दिए गए कई मीटिंग्स हुए प्रोविंशियल मिनिस्टर्स के साथ और उसके बाद ये नो कॉन्फिडेंस मूव 1989 की असेंबली में हुआ जो डिफीट हुआ मगर एक फौजी जनरल था उसका नाम मैं इस वक्त नहीं लेने चाहती हूँ जिसने बिन लादन को वापस बुलाया ये 89 की बात थी तो 1990 में यही फौजी टोला था जिनको मैं जिहादी जनरल्स कहती हूँ जिहादी जनरल जिन्होंने बिन लादन को कहा कि तुम सऊदी अरेबिया के बादशाह को कहो कि वो अमरीकी अफवाज मत ले वो कहे कि जो अफगान मुहाजरीन है वो आकर के सऊदी अरेबिया का दफा करेंगे आपको याद होगा 1990 में कुवैत का कब्जा हुआ था खतरा था कि सऊदी अरेबिया पर भी सद्दाम हमला करेगा यस तो उस वक्त तो फिर उसामा का तो झगड़ा किंग के साथ उधर शुरू हुआ फिर वो वापस जा नहीं सका उस झगड़े की वजह से और वो वक्त था जब ये प्लानिंग हुई 90 और 93 के दरमियान कि हम अभी अमरीका के खिलाफ काम करेंगे और पहले अटैक वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर हुआ और उसके बाद पाकिस्तान को खतरा था कि पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दिया जाएगा असलम बेग उनकी फेवर में बयान दे रहे थे वो भी सदाम अल-फतह तो अलग है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का अलग था कि ये दहशतगर्दी शुरू हुई थी और पाकिस्तान को खतरा था जब नवाज साहब की हुकूमत गई और पीपल्स पार्टी मुंतखब हुई हमने पाकिस्तान को दहशतगर्दी के इल्जाम से बचाया और पाकिस्तान की मईशत जो बिल्कुल बैंकरप्ट थी उसको दोबारा जिंदा किया और पाकिस्तान बिकेम वन ऑफ द 10 इमर्जिंग कैपिटल मार्केट्स ऑफ द वर्ल्ड
زفقت طالبان ورونو تابعم طالبان ورونو تستاسي اصلي دشمن سوق دي بس دينا كتاسي يو ببلواني ولي نداب اصحي لنا نزواني تا خدای چې بینظیر بوټو د پاکستان صدر اعظم زویم نه عمران خان ته کنځلې کوي هغه هم رښتیا ویلي د وزیر اعظم توب نه مخکې او دم ټول رښتیا ما بینظیر ته کوي دغه جرنیلان پنجابي ریاست جرنیلان د اسلام د افغانیت د پښتنو نمبر ون دښمنان دي زه تاسې ته دا خبره کوم چې عام زما ولس که وژل کېږي که طالب ورور وژل کېږي که ملي اردو والا وژل کېږي کینی امریکې سره کینی امریکې ته دا خبره وکړه چې ستا زما دښمن همدغه پنجابي ریاست دی دغه ویډیو ته د بېنظیرې بوټو وښی وی ولې نه پوهېږي افغانان ولې نه پوهېږي طالبان ولې نه پوهېږي ملي اردو والا ته زما په وینو وانې زما په وینو وانې وطن جوړې اکانمي جوړې پاکستان تاک تاک خو افغانانو مونږ به کله وخیرېږو دا په دې ویډیو کې وایي چې د بلادن دې راوستو دلته یو سره مشوره وکړه چې په امریکې وانې ټیک کوو او بیا دا یعنی دا غټ ثبوت دا دی چې بلادین بیا چې مړ شو په کوم لیکې وو په افټ آباد کې وو که نه وو دا ټولې لوبې ټوخې همدې جوړې کړې دي پنجابي ریاست مونږ ځکه ویو چې دا میډیم پنجابي جهاد په افغانستان کې دا اوس هم شروع دی ویښ شې وا افغانانو دا ویډیو ټولو افغانانو ته ورسوئ زمونږ په سر وانې پیسې اخیستي واوره د کویټ کې کویټ کې مونږ د قربانۍ ګډوري همدا جهاد به مونږ پښتانه افغانان کوو چې کویټ کې کوم جنگ کېږي همدا مهاجر هم ساتلې هلته یې لیږو او داسې وشو چې کله د کویټ جنګ وو همدغه دغه دغه مجاهدین بیا هلته لاړه کله نړه مونږ به کله پوهېږو کله به شعور پیدا کوو د خدای په لحاظ باندې نور بس کوي دا جنګ دی چې څنګه د امریکې سره انډیواله کوي د خپلو مفاداتو دپاره وروس سره یې کوي چین سره یې کوي اسرائیل سره یې کوي ده د پاره بیا صحیح دی که زه یوه سره کومه ما ته وایي کوپارو سره انډیوالي چې ناناروا ده ولې د اسلام یوازې په افغانستان کې راغلې وکړې انډیوالي د چین سره هم وکړې امریکې سره هم وکړې د وروس سره هم وکړې د خپل مفاداتو دپاره وکړې استعمال یې کوي څنګه چې دا استعمالوي دغه جهاد چې وو دغه امریکایانو مونږ سره کومک کوو که نه کوو دغه د وروس په خلاف باندې همدغه شان دي راوچت شي او جهاد چې څوک د پنجابي ریاست په خلاف باندې نه کوي تون نالت دي په هغه وانې نالت دی په هغې په صورت وانې په هغه افغان وانې اصلي جهاد په ده وانې کېږي دا د اسلام د پښتنو د انسانیت دښمن دی مونږ یې تبا وبه کړو دا بعضې غلام خانان ګل خانان کښېني تاسې نفرتونه خوروئ زما ملک ته وران کړی زما بچې دي در په در کړي خپله الله نه پېژنې دا بعضې غلام خانان یې نوم نه لمه او بله ورځ ما یو ویډیو شیر کړې ده یو سړي د پوښتنه وکړو چې ته چا پیدا کړې دا یې نه پېژنده چې ته چا پیدا کړې او هغه زما په افغانستان کښې را ځي وایي ورشئ په افغانستان کښې مونږ شریعت غواړو زه وجل شویم زه تبا شویم زه دنه د یو یو شي پوښتنه کوم د اختر نه پس عمومي یو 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 ملي تړون وکوي طالبان دې هم را شي ملي اردو دې هم را شي او امریکایان هم ځان سره کوي او ورځئ په پنجاب باندې د دې نه بهترین جهاد بل نشته دی زمونږ یې تبا وبا کړو زمونږ یې کورونه تبا کړو زما یې طالبان په زرهاو زرهاو طالبان یې زما مړکه شهیدان یې کړو او د امریکې نه پیسې واخیستې او ورته ویل چې دهشتګردي دې کړې او دهشتګردي ټول همدې خپله کوي بلادین درا وسته هم دیو په امریکا باندې اټیک هم په دې وکړو او مړه یې په طالبان کړه بې عزت یې په طالبان کړه زما وطن اوس د بدبختیو سره مخامخ دی مونږ به کله وخیرېږو مونږ به کله د عقل او شعور راځي د دې ویډیو نه وروسته چې هر څوک په افغانستان کښې ټچ کوي زه خو پرې نالت ویم زه د جهاد نه منکر نه یم خو دا میډیم پنجابي جهاد په افغانستان کښې مونږ نه منو زمونږ د وطن د بربادۍ د ورانۍ د افغانانو د پښتنو د طبعۍ ذمهوار چې دی دا پنجابي ریاست دا پنجابیان دي مه کوئ کنځلې افغانانو او مبارزین تېزې کوي د دې غلام خانانو نور پروا ونه ساتئ غلام خانانو بې غیرتو کوم ثبوت درته را وړو اوس به ویوی چې بېنظیر هم دغه ده غداره ده ځکه چې د باچا خان غدار و بېنظیره غداره ده اچکزی صاحب به غدار دی اسمرویر ولي خان غداره تاسو به د غدارۍ نومونه ږدئ څوک د حق نوم نه شي اخیستی اوچت شئ د ټولو مبارزینو ته ویم په کلکه ښه مبارزه وکوئ څومره چې په خپلې فیسبوکونو کښې تاسې را ځئ خپل ولس هم را یوچت کوي او یو ځای شئ او ورځئ د اختر نه بعد لارې تکبیر او الله اکبر را ځئ په جمع د پنجاب جهاد ته ځو نه را ځئ خدای په امان دا ویډیو مخکې شیر کوئ.